وایي څوک چې پر مارګیج باندې کور رانیسي اوس نو موږ د ته مبارکي ورکولی سوای که نه سوای ورکولی. زه ستا لپاره وایم چې تا سیف کوم چې ولې 90% علما حرام ورته وایي، نو زه نه غواړم چې ته په دې کیسه کې داسې راسې خدای نه کرده ګناهګارالرحیم نحمده ونصلي على رسول الكريم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو سوال ډیر کیږي ما چې داغه جواب په ویډیو باندې در کوم. هغه سوال یوازې زما سره نه کیږي، د نورو علما سره هم کیږي. هغه سوال چشتي وایي څوک چې پر مارګیج باندې کور رانیسي اوس نو موږ د ته مبارکي ورکولی سوای که نه سوای ورکولی. دغه یې سوال دی. د بینک څخه پیسې واخیستل، په سوجه واخیستل، اوس موږ د ته مبارکي ورکولی سوای که نه سوای ورکولی. نو د دغه جواب علما دا وایي، وایي اول ته چې ته یې دا نفر یې چې مبارکي ورکوې، ته دغه راته ووایه د کور پر کور پر مارګیج اخیستل چې حلال بولې که حرام بولې. ولې دلته 10% علما وایي وایي دا حرام نه دی، مګر 90% علما وایي چې دا حرام دی. صحیح دی، 10% وایي وایي دا حرام نه دی، د یوه کور اجازه شته. اوس نو ستا زړه دا تا ته څه وایي چې دا حلال دی دا کار که حرام دی؟ که ته حرام بولې نو پر حرام شي باندې څنګه مبارکي ورکوې؟ دا خو سړی خدای نه کرده کفر ته نږدې نسی. حرام حرام خو وبوله وایي کم از کم، دا خو مه وایه چې مبارک چې څه دا حرام کار. نو که ته حرام بولې او که ته حرام نه بولې نو بیا مبارکي ورکولی سوې؟ دا خو ستا معامله سو. اوس نو مسله ته به راسو چې مسله څنګه ده. مسله دا ده چې څنګه ما درته وویل چې 90% علما د یو کور اجازه هم نه ورکوي. حتی مفتي تقي عثماني صاحب دامت برکاتو هم، شیخ العرب العجم، شیخ الاسلام، ډېر یو غټ خطاب ورکول شوی دی. د بیسټ 500 انفلوئنشر کې د ده نوم دی. په مسلمانانو کې چې 1500 چې په هغه کې دی نمبر 1 دی، چې په ټول دنیا کې هغه 1500 نه مسلمانان چې ډېر انفلوئنس لري په مسلمانانو په ژوند کې ډېر تاثیر لري، دا هغه د ده نوم اول نمبر دی. دومره خدای تعالی رسولی دی. نو دی وایي وایي د یوه کور اجازه نشته. صحیح سو. نو اوس په موږ دا مسله را داسې کو اسانه دی کو. هغه دا دی، لټ سې چې موږ دا وایو چې دا کور حرام دی، که څنګه چې ما درته وویله 90% علما دا وایي چې حرام دی، و 10% وایي وایي یو کور که اجازه شته، که هغه هم په څو شرطو باندې د یوه کور اجازه شته. نو اوس 90% علما دا وایي دا حرام دی. نو د حرام شي مبارکي ورکول دا خو بیخي غلطه خبره ده. نو په جې کې علما وایي وایي ته داسې که دی کور ته چې ته ورسې دغسې مه ورته وایه چې مبارک چېسه، بلکې دغسې ورته وایه، ورته خدای تعالی جې په دغه کور کې خوشحالي درکړي. اوله خبره خو دا ورته وکړه، او خدای تعالی جې وکړي چې دغه مارګیج د 20 کالو مارګیج دی چې ژر در ژره د ادا کولو توفیق او وسایل جې خدای تعالی درکړي. بس دا عمو مبارکي سوله ده ته په یوه سبب چې خدای دې خوشحالي درکړي. نو خوشحالي که په حلالو طریقه اخیستې که په حرامو طریقه، دا خو موږ ډېر چاته وایو چې خدای دې خوشحالي درکړي. و دغه لفظ چې مبارک چې څه چې دا کور چې در لاس کې، دا نه کې ټیکنیکل شی دی چې زه ستا دپاره وایم چې تا سیف کوم چې ولې 90% علما حرام ورته وایي، نو زه نه غواړم چې ته په دې کیسه کې داسې راسې خدای نه کرده ګناهګاره سې. نو داسې مه کوه چې هغه درته وایي راسه موږ یو کور نیولی دی، ته ورته حرام زه نه درځم، دا مو حرام کار کړی دی. داسې مه کوه، حکمت استعمال کړه، دا وخت د حکمت دی. ادعو الى سبیل ربک بالحکمه والموعظه الحسنه. الله تعالی په قرآن مجید کې ویلي دي چې خلک اسلام طرف ته په حکمت په ویزډم راوغواړه. حکمت معنی دا نه دی چې یو څوک حرام کوي مرای دا حلال دی. حکمت جېته وایي دغه کار دغه مبارکي ته په دغسې لفظو ورکولی سوی، او خپل په زړه کې وبوله چې دا خو نو ټوټل حرام کار دی چې ده کړی دی. او دی هم اشارتن وپیوه چې یارانه ښه کار دې نه دی کړی، مګر ته په عین الکر ته خدای دې خوشحالي درکړي، خدای دې توفیق درکړي چې ژر ژر دا پورو د مارګیج سبوزه بلاکه دی هوښیارو د دوم سر خلاصېږي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.